دي هغه بیانو کله چې ماشوم پیدا شي الله پاک تعالی زویر کو دی نور کړه نو دای بچی حق دی چې ته د دبا پیدایش باندې د الله شکر ادا ماشال شي به باندې که زویر و شروع کو نور دوش کړه د زور ما نور دی وشو که بنځما وش کړه د الله ور کړه دا شکر به الله ادا نه شکر به نه کوي د قران کې الله پاک مخبلا فرمایي چې چا دا وواړه زامن ور کوم چا دا وواړه نوران ور کوم چا دا وواړه غواړه ور کوم چا دا وواړه یو نه ور کوم نو ګوره دا الله په حال چې دا لري کړی او اس په دا جگہ ده په نور باندې خفقان وکړو نو پوه شي چې الله نشکرې وکړه د قران کې الله فرمایي چې چا دا وواړه نوران ور کوم چا دا وواړه نو چې الله وخت چې نور لیر کوي نو بیا ته څوک چې په دا باندې خفقان نخوت دی الله په فیصله باندې خپه شو دی نو الله په فیصله باندې خپه کیږي نه په دې ودا الله پاک شکر ادا دویم واخیر به کې او ته اذان پس به کې او ته اقامت په الهی صلاة دا کول تعظیم جوړ دی دریم خانمه به باندې کې خپل پکار علماء ترین وکړه کال ته او ګملام شوه سره ملاقات سره وکړه مولانا سید مت اللہ زویر اکڑا مت اللہ بچی را کڑی دلتی بھی مانی سنا آمدی اکثر مون پختنو کیا غلط رسل مون دائی دائی جب رنگی نما پی کیا ہوئی نا نما خود مکنی کشتا دائی عبداللہ نما پی کیا یار عبداللہ خود جو گیم دائی سی دائی وریا رکی گی حسن نما پی کیا یار خود مکنی کی بل سکتا ہے نمیر چی بابا مون جو کرا فضائل احمد کی دبنا رواق نوی کسو یا نور داسې غټ کې دونه د حدیث را واخلي او وی کسې عبد الله څخه کوي راځي په دې نه مات حضرت عبد الله بن عباس حضرت عبد الله بن مسعود سنیر نه مرسي نو صحابه کرامو په خپل منځ کې دا تفریق نه کړی جراحه د منکی فی نماز یې نشه نبی دی پروا خې نبی خپل نبی دی کده نو خلا مګو بچی باندې کې خپل د بچی حق دا شان دی حقیقت کول زویت الله ایت پرلو غور دم یالا دوری دا الله پاک ایت کنا یو ونه نه واسه نشته خبره لازم دی چې ما مخفاس دی کوي دا واسه خبره چې واسه دی وی چې واسه دی وی بیا چې کله دا بچای غټیږي نو خراب خو یاسې مدا په زمانه خراب خو دروړې خپل واسه مدا به چې کله غټ شي نو په جمعات کې په مدرسې کې داخله ول سکول کې سکول کې داخلا ول دا ماشوم پتا باندې حق چې داخلي نو مې ځات په دینی تعلیم او دنیاوي تعلیم دواړه لازم او ملزوم دواړه یو لږه کوي دنیا تعلیم په لږه مره ورته چې دنیا باندې خبر شي او د دین تعلیم په لږه پورا وي نو زما د مای ځات په دفتر وړ کې اختر نه پاس اکثر مدرسو داخلي شروع شي مدرسو کې خلک ماشومان داخلوي نو کوشش دا وکړو چې خپل بچي په مدرسو کې داخلي د مدرسې تربیت دا هم ته پر دنیا کټه لا هم ته پر اخرت دنیا کې به باندې ان شاء الله چې خوشاله او اخرت کې به باندې هم ان شاء الله چې خوشاله حدیث مبارک کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو د حدیث مبارک ته اذا ما دعا تو دین قد عمل تو الا من صلاه وی کله چې یو انسان مړ شي اې دا عمل دنیا نه منقضی شي عمل ختم شي وزي عمل چې کوم پر ژوند دی کوم عمل کوم دا عمل ما پر لګل کیږي که خام عمل کوم خام عمل لګل کیږي که بد عمل کوم بد عمل لګل کیږي او چې کله انسان درو قبض شي او مړ شي دا انسان دا عمل ختم شو نور عمل نه شي کولای نه خام عمل کولای شي نه بد عمل کولای شي او دا انسان درو قبض شي او دې نه صدقه کولای شي نه شي کولای مونږ کولای شي نه شي کولای غلا کولای شي نه شي کولای نه خام عمل کولای شي نه بد عمل کولای شي و رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و درې عملونه د سړي چې انسان د مرګ نه پاتې مو پیدا کوي او انسان مړ شي ولیکن د انسان و علم کړی وي او نور خلکو ته وي خیلې وي دا سلسله د علم مالا روانه وي نو تر کومه پورې دا سلسله د علم روانه وي دا انسان ته پکې الله پاک پوره پوره حساب کوي نو الحمدلله لږ لږ په دا خبره دا حدیث جو لږ لږ هم زړه خوشحال شي چې د خپل عمل ډیر کمزور دی او نامونه کې برابر دی نشته دی نو الحمدلله دا ډیر نوی او څو دوه سو شاګردان د نشته دی چې هغه روان دي چې علمونه کوي څو وکړل نو الله نه په دا امید ساتو چې الله پاک به دا وګ وځه باندې مغفرت کوي
دویم صدقه جاریه کړی وی چیرته وګو مسله او وای او کنستلو خلق دنا پیدا خلی مدرکان پر چې خلق دې دغه وینه پیدا خلی دغه انسان چې کوی جوړ کړه او مرشوه الله پاک دې ته اجر ورکړي دا شان یو ځای کې جمعه ضرورت جمعه دې جوړ کړو مدرسې کې کتابونه ضرورت مدرسې کې کتابونه اگر پر مدرسې جوړ کړل نو دا پر کومه پورې چې دا وی الله پاک دې انسان ته اجر ورکړي یو حدیث مبارک راځي جمعه فضیلت مبارک بیان الحمدلله موږ جمعه ته ولا خو بیا هم بعض شی ضرورت به پېږي ضرورتونه لکه څنګه په کور کې د سې جمعه ته ضرورت لري اوس الحمدلله راه ورو غني مشغول خو بیا هم څه نه ضرورتونه به ماته معلومات نه وکړو چې دا کوم انتظامیه ده په پته لګي حدیث مبارک کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و امام بنا لله مسجدا بنا الله له بيتا في الجنه و کوم کس چې الله لپاره جمعه جوړ کړو الله پاک دې د انسان دې پر جنت کې یو کور جوړ کړو هغه کور نه مایز په تاسو کور نه لګې د دنیا کې پاتې یقینا ته دنیا کې تم را خپل خپل هغه کورونه چې سړیو ته ورته کیږي تم را خپل کور ته تم را بهترین کور دی ولیکن زما عزت مند جنت والا چې کوم کور دی هغه ما او تاسو په ذهن کې نشي راته چې هغه الله پاک تم را خایف کړی او تم را خپل هغه کې او تم را غړ پیږي او څنګه دروازې وي پکې او څنګه راکان سیستم وي پکې دا مو دا په ذهن کې نشیرات ده دومره حسین او دومره خپل کور الله پاک انسان ته جوړوي چې او انسان په جمعه جوړي په دنیا کې صحابه ارز کې وی رسول الله صلی الله علیه وسلم په موږ کې خدای هر چا دومره واس نشته دی چې موږ جمعه جوړ کو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي وې کوم کس چې په جمعه کې یو د مرغې د چرچنه یې په جوړ ورغای دا به منځال عمر ځای جوړ کړو الله پاک دې پر قیامت جنت کې محل جوړي یو خښت راوړل د خښت وسیله کړل خښت وسیله نه کیږي یو ګنټه دوه ګنټه کار دی پکې وکړو الله تبارک وتعالى وتا پر په جنت کې یو محل دی او دریم نمبر باندې زمای د خپل چې خ اولاد پریخه یو انسان مړ شي او خپل اولاد له خطر بیا ګر کړی وي نه د مرګ نه پاسه هم الله پاک دې د بچو د خطر بیا کوجه د انسان ته اجر او ثواب نو خطر بیا د مایدا د تشریح خطر بیا ته دی ته په مدرسه کې داخل کړه دی د قران او د حدیث او علم زده کړه دی او روان دی د خپل قران او حدیث باندې عمل کوي او نور خلق دی خی د خبر دی الله پاک ګوره ګوره اجر دا شان دی د حدیث مبارک تاسو ډیر اوریدل کم تاسو چې خپل بچی ته قران په نظر او روخه تعاون یې وسره وکړو مدرسې ته یې لګولو او بناظره قران زدا کړلو الله جل جلاله وی د قیامت پورې د مور او پلار د داسې تاج او بسر کی چې دا غیر نه وي د میر نه هم زیاته زیاته نه نه وي ورځوي د خدا امیر صرف یو د دنیا لار نه نه ورکې چې صرف یو د دنیا لار نه وي کائنات کې چې کله دغه دنیا او کسې نو په کائنات کې دغه دنیا زری او رئیسان دا امو دنیا څومره غټه موږ تاسو ته اندې شي د پاکستان د انډیا د افغانستان د امریکا او انګلند په سونو ملکونه لري پکې اته د دنیا حیثیت په کائنات کې ذره برابر هم نه ده او دا غمیر لا کېده ټول زه در نه اوره سوي دته نه زیات رڼاوي الله پاک یخ تاج چې کم تاج د غیب نظر خوان مور پلار د الله پاک راچوي یخ رڼاوي دنه هم زیات دیو دې راځمای دا موږ خپل بچو لا خطر بیا تر کاو او بل بچو حق دی چې په خځه کې وته رشتہ کاو خځه کې وته نکاح کاو تاسو وایې دا په لور دی دا په صحیح ځای کې وته نکاح کاو دا د بچي حق زما نه ماما کې مې خبره کړې دا صرف ځان ته نه خلاص اول په کار دي صرف ځان ته نه خلاص تاسو وایې دا په لور دی دا اته زندگی دا ټوله دا یو ورځې دورېزو خبره نه چې ځان ته نه خلاص الله پاک تاسو وایې کړې دی خزه کې خپل مناسب ځای کې و درښتاو نو ځای کې و درښتاو کا چې ژوند دې ټول عمر په باندې خوشحال دی ری دې دا نه کور نه کې و درښتاو دا شاندې نور لا لا بغیر دې بچی لا لا بغیر کړی دا یغه بچی دې کا په خپل کور نه کې و صرف مال او دولت نه ما کسا په نه کار کې سلوور شي نه تکتلې شي حسن او جمال دا چې حسن یې څومره خپل دویم نسب تک تلګیږي کوم خاندان دا
دریم مال دولت تا قتل کی کی چرا مالدار ہے او کدی مالدار اور سلورم نمبر باندې سیرت تا قتل کی کی چرا اللہ کی زندگی دار اس کے یو دس خلق دی جو حسن جمال گیم کا پیدا یعنی کولا والے دیر نشتا مال دولت یہ دیر نشتا ہے اور نسب یہ دمر وچات نہ ہے ولیکن اللہ پاک کو تخا اخلاق ور کڑی دی دین علم ہے دا کڑا ہے دا دین علم دا بخول اخلاق دا ہر شے نہ بہتر ہے بدا سے زے کو ترشتا ہوں اللہ تعالی کوشش کو زمائے در مندو خصوصی قربان مدرسے کو بارہ کے تیا چھ خپل بچی کو مدرسو کے داخل کو کا ہر چھ تا مدرسے وی کدا مدرسے وی کدا اور مدرسے وی کدا مدرسے وی یا بے خبر کے مدرسے وی کوشش کو جو مدرسے کو خپل بچو نے آباد کو او دا بچی علم زدا کی تاسو پر دنیا او اخرت خیر خوشالی انشاء اللہ عزوج اللہ تعالی اللہ پاک دی مولا تاسو